هم دیو زیات ځان ورسې وی هغه نه پس وادو کینو څه خبره نه ده کنه چې تستا سبا واړ شي هغه واړو ته مشکلی به دا خوان نه کوي کنه نه نه دا سنشته یقینا کا صرف سو د انسان د سپوري خبره ده چې د انسان ایمان مضبوطی فیملی لکه هغه ماشوم شوی او د هغه ماشوم به لکه بیخي اړو سوونه لکه خراب ژوند دی وکړه نو به داسې نه دی په کار کنه انسان دی په لاره داسې وګوري چې لګ انسان دی خوشي ځان دی سیټ کې بیا غي نه پس وادو کې ګوري زه د ته خبره کوم ښا 400 والی انسان چې دی کنه چې څنګه ژوندۍ تیرول غوړي الله پاک له هم اق شان ژوندۍ جوړ کړي زمونږ زیاتر خلک سي پتمو کې ژوندۍ تیري مطلب په دې تمې چې مال بدیرا کې اگرا کې دارا کې دلته ډیر شي کسان دي زه ته د خپل ملګری مې مونږ له کارونه ګورو نه کوو ناس دې ستا قرضې کوي یو شي کوي بل شي کوي چې کم انسان ځان چینج کول غواړي کنه چې الله پاک په قران شریف کې چې زه چینج کوم خو چې ځان خو چینج کوي کنه کته زمانه اوس دا ماته ګوري زه تا ته خپل هیستوري وایم قسم په خوده کنه زه بدلته کې په سعودي ټلیکام کې فیلډ اپریشن کنټرولر وم سیلری می اغستا سهار به کار لاړم په شپږ بجې په درې بجې براله مو دا موټر نه دا نو بل موټر وو دا غي په ډیګي کې به ما سامان واچو به په دکان نو خرڅو سیلز مې نیمه سره کوله نو فار ایگزامپل چې ما به 6000 سیلری اغسته کنه نو 6000 به ما پلس روغولې په ایکسترا ټایم کې په بزنس کې دا هو او د شپې په یو بجې راتلم زما چې سونه نور ملګری کزن دی به موبایل ته پریوتو او ما به لکه خپل مزدوري کوله په خوده پاک یقین وکه بس ته مازیګر مونږ مې وکو آسی نه میراوي ګیو انسان ته کامیابی خو ته به ځان چینج کې نو لکه داغی نه روس ترور او روپی روپی او دارا ټوله سړی پیزان برابرې خو چې یو سړی وس یو کس لګیا دی د سحر نه کار کوي د شپې د دوله سپوري او بل لګیا دی په 2 بجې پاسي ماس پخین او مونځ او دس نه کوي نو سب وکي او نو ګوره انسان له په کار راځي چې خپل ځان چینج کوي کنه چې څوک ځان چینج کوي نو هغه ځان چې زما ماشومواله کو ګوري ما په سایکل له پاسه تا ته پته شته سویټ خرڅول سویټ په سایکل له پاسه ای په پاکستان کې سره د ایجوکیشن لکه مطلب ما کوشش د وړکوال نه دا کړی دی چې لکه زه کور ته سپیدا راوړم احساس او مور او پلار او خویندرونو دې ته مونږه قتل کړه نو خوده پاک د انسان سوچ ته ګوري چې لکه مطلب یا دې انسان لکه زه مال ورکم دې په سب پوزیشن کې اکثر بازي کسي مال ولا خوده پاک ورکی خو هغه ټولي رښتې پرې دي چې ده کنه صحیح هغه نشي سمبالوره په دې خو ځار نه لګیم نو ما تاسو په په خوده یقینا کما په سیکل لپاسه ځان ته چې دې کنه د کریډ تړل او په کریډ کې به مې د دکان نه سویټ راغستل او په یو دکان مې اخر سول نو په هغه دور کې چې بده د ورځې ما 1500 روپۍ ګټلې دا چې دې د 2003-4 یا دې خبره ده کنه لاغینه لګ مخ کې په 1200 روپۍ باندې ما استاذي کړی دی استاذي په 1200 پاکستاني روپو روغ دی اوري ډیر زیات روغ سوچ دی دلته ما ملګری وی وی د سوچ ډیر روغ دی ډیر زیات خدا لک مطلب نه زه خو دغه ګوره ما چې کلم د پیسو ګټلو سوچ کړي الله ګوا دی که ما د خپل ځان د پاره سوچ کړي چې زه دا د ځان د پاره وګټم ما د خپل ټول فیملی سوچ کړي په دی وجبه کې برکت الله پاک د ټول فیملی اچولې دی اوري او دا مونږ چې دلته کې په ټیک ټاک کې دا مطلب سو کوینو بیمار یا دا ودری ګو سره د دې مونږ ته په ترابل نه په ډیر شي راځي دا نه دی داخله خبر ده دې مزینه چې لکه دې د خلکو سره ودری کې د غریبانو سره زیات تر د زنانو سره ما اوس یو پلانینګ روخ کړی دی لکه خلک چې دې کنه مطلب خلکو له راشنی ورکې نو ما وی زب یو اعلان کوم چې کمی کونډي زنانه لکه د چا خوندان مړی نو چې مونږ اغول روپی ورکو خیال دی په پاکستان کې د ډیر شته مشران خزي په خوده یې کنو که بس ته که څوک وسر ودرېږي مونږ وايي که مونږ ول راشن ولېګو نو دا هغه بس چل کې هغه اکثر خرڅې ځکه نور وتر هغه دا غو نغد روپو ته ضرورت کنه نو مین خبره سره په د دې خبرو نه خلک نه دی خبره خو چې دار شه د سلیونه دی او د لایک او پالو د پار لګی دی مالک یو سړی لایک او پالو راکې ستاته د لایک پال نه څه فائدې شته نایس پیادر آتا تنشتر از دکیپٹنگ نسیب پایدر گل مل رویشت دی راتا پیدشتا دی دی گل مل او دی پایدشتا نور خو کچا تا لائک رو کفا لو کریس پایده ای نشتے گنا صحیح دا او لکه وسا اگه معشوم جاڑی تا تا پتا دوائی زکی مرم او ما دا اللہ در ازا دا پارا اسی قسم په خدای چې ما وکړل زما دې زړه ترک وکړو نو مای کدا زما خپل لور وې کنه نو مای د دې سره به ودرې دوه سړی کنو زه لکه زه درته دا ارشد
دلته ډیر خلک داسې ناستې دي که نه چې هغوی وس کېږي، خو زه یم چې هغوی په خپل لاس باندې چا سره مدد وکړي نو ښه خبره ده. کله چې لکه مطلب نورو خلکو ته لاړ شي که نه وطن ته چا د چا په لاس ولېږلی شي، هغوی بې صحیح نه ورکوي. نه نه زما داسې پلاننګ نه دی. زه چې څه کومه که نه ګوره، یو خبره اوره، زما نه څه تنظیم شته نه څه بل شته. زه اپنی مدد اپ، زمونږ یو 15 شپږ تنه ملګري یو. اوري بیګام یو ملګری ته مای دا جنۍ کینسر شوې ده، د دې علاج به کوو. هغه وی زه در سره یم، بل نور مونږ دا دغه نه کوو. مونږ مطلب دا کس نمبر خپل پیدا کوو، په خپل لاس وسره هرڅه کوو. دا زما حال دی وګورې، دونه ښکلی لیکچر مې دې خلکو ته ورکړو. 453 او 2400 سبا وویل زار شد زبان ورزم مامون ست دی کړي او زړه اور سید مو که تاسو به راځي سره د بیم لین بس موست ویلک. نه نه انشاء الله زما دوبه ته پلانینګ شته، زب یاد ارزم بیا برابطه وکړو. صحیح شو. زه اوکے بای.